خو آج کا کم کل پر مت چھوڑے. په دې وجه د امام فخر الدین رازی رحمه الله په باره کې رازی د یو مثال ورکړی دی. آئنده ټالنے والی کی مثال اس آدمی جیسی ہے. دا کم سړی چې وي چې مړه وروسته به یې وکړم یا سبا به یې وکړم، یو کار ورته اراده وکړي که نه او دی بیا وایي چې زه مړه وروسته به یې وکړم که نه، مړه به سبا به یې وکړم که نه. نو د دې مثال امام فخر الدین رازی رحمه الله ورکوي، وایي چې د ده مثال د هغه سړي دی چې هغه تبرګې راولي که نه، تبرګې راولي او راشي او د هغه سوچ دی چې زه اوس یو ونه وامه، تبرګې راولي او دې دا اراده وکړي چې زه دا ونه وام او زما ضرورت دی. هغه چې راشي او ونې ته ودرېږي نو هغه ونه ته د لاندې نه اوبه او دا خو ډېره غټه ونه ده، نو دې دا سوچ وکړي چې زه مله کال بعد به راشم. ګوره هسې یو مثال یې ورکړی دی زموږ د پوهې دپاره چې سړی وي چې کم یو انسان چې دا مزاج لري چې دا نننی کار به زه بیا وروسته وکړم یا سبا به وکړم، نو دې چې هغې ونې ته وګوري که نه نو دې بس هغه تبرګې واپس راولي او روان شي. زه مړه زه بس کال بعد به انشاءالله راشم بیا به یې کټ کړم. نو امام فخر الدین رازی رحمه الله فرمایي وی دا سړی دا سوچ نه کوي وی چې څونه ټایم تیریږي، چې څونه ټایم او مدت تیریږي نو په هغې ټایم تیرېدو سره دا ونه نوره مضبوطېږي. ګوره په دې سوچ وکړئ لږ ښه چې څونه ټایم تیریږي نو دا ونه نوره مضبوطېږي او چې څونه ټایم تیریږي نو دا سړی کمزوري کېږي. هلکه په دې خبره څوک ورسېدی چې څونه ټایم تیریږي نو دا ونه مضبوطېږي او چې څونه ټایم تیریږي دغه انسان کمزورېږي. امام رازي صاحب وایي چې دې دونه کمکل دی چې دې وایي چې زه به یو کال بعد راشم، نو چې څونه عمر تیریږي نو په عمر تیرېدو سره دغه ونه نوره مضبوطېږي او په دغه عمر تیرېدو سره دې کمزوري کېږي. نو بیا وایي امام رازي رحمه الله وایي چې کله دا ونه کمزورې وه او دې طاقتور و نو چې ده په هغه ټایم کې دا ونه نه کټ نه کړی شوه نو پاتې لا دا چې کال تېر شي او دا ونه مضبوطه شي او دې کمزوري شي نو دې به بیا دا ونه څنګه کټ کړي، دې بیا دا ونه څنګه کټ کړي. نو دا مثال یې ورکړی دی چې آج کا کم کل پر مت چھوڑو آئنده ټالنے والی کې مثال د دغه سړي په شانته دی چې دی وایي چې مړه بس نن دا کار دی د خدای انصافداره خو چې دا کار دی نو خو بس اوس یې وکړه که نه